دغه د یو شپې میلمه به انشاء الله د دې 400 نه داسې په ذلیله طریقه ځي چې پاتې ګر به د پنجاب یو سړی هم دا سوچ ونه کړي چې زه راځم او زه پاشنګر کې انتخاب کړم. زه په خپل لکې دې ګوتوم په دې پښتو لفظ باندې ګانډوخانه د باګرو دلا تاسو دې پی ټی آی والا سره کینه چې آیا په کم مخدمې والی او سړی د لاهور کې اوسې غرازی او زما د خاورې نمائندګي کوي څنګه به کوي. کو 4 بجے میں 400 میں جلسے کے لیے آ رہا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ آپ بھرپور طریقے سے جلسے میں شرکت کریں. د مردان غټول کول کباړه راغون کړو او ان شاء الله راشه وګوره دا محفل په دغه ته ډیر دروند دي خو ان شاء الله پتا ده دم ته دا راشه وګوره دا غي ندرول پروګرام دی. اته سو پتا مساج ایمل ولی خان ولاردا زمونږ د طرف نه اس کمی محسوس نه کی داش نغربا ایمل ولی گٹی علم د عمران خان په مقابله کې د ډکر سړی پیدا کړ. د دې الیکشن د دې پښتنو خلاف دا چې تاسو یې نه پاش نغر کې تاسو به ان شاء الله په هر کلی کې لیدلی ما خام به ورته پته لګي دا غ دون سړی نه دی. د خلکو ته یو شی جوړ کړو هغه زبر بار و ما غ دون شی نه دی ان شاء الله نن باور لداش نغر پښتانه غیب مې به سم نشتا دا غیب خلق دی لري چې ولر دی دا نن د سارا داسې روتی دي اور الله الحق ہے سچ کا خدا ہے اس کا وعدہ ہے کہ میں دیر لگے گی لیکن سچ کو میں ہمیشہ سامنے ونه دا ولی خان وسیم سوغزان ته بدماش وای بیا دی راشي او زمنګ نوې بدماشان درا پیدا کی بیا به وای ذرا یہ ویڈیو دیکھیں. الحمدللہ اول نتا سدو نے یارو نے جگہ 400 تے درات لو نو مامنا میلو کیا ہے. میں اللہ کا خاص طور پہ شکر ادا کر رہا ہوں کہ اللہ تو نے میری قوم کو جگا دیا.